Oi, macho má. Macho má. Mamadi, mamadi. Sahurata uai chi masla sade. Sara pawan bache. Jira munda pasta. Pakali ke zama malgare milao sho. Agar ata chokta gara rakra. O zeda se راټینګرما دلته کې ټکو شو ما ته پته ولګېدا چې پخته مې ماته شو سره ستاسو پخته ماته شو او ما په خپل د ګناګارو غوږونو مې اورېدلې دي چې دا څه ټک आवाज راغې او پخته مې ماته شو ها دا ستاسو پخته دومره کمزورې و چې دومره زر مات شو او کنه خو زما په خبرو مې څوک یقین نه کوي چې زما په خپل مات را ماما جی تاسو هم عجیبه غوندې خبره کوي تکلیف تاسو ته دا نو خلک به څنګه یقین کوي تاغه خبره ده چې زما په زړه بدیږي او زما د کلی ډاکټران چې زما د دننه نه تصویر وېستو څه د دننه نه تصویر وېستو او کنه دننه نه تصویر وېستو هغه ته څه وایي بلا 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 پاروکا سور وایي ما په یاد نشي هغه ته څه وایي او آی سی زه پوه شوم ماما جی تاسو د ایکس رې ماشين خبره کوي هغه ایکس رې هغه ما ته چې هغه ماشين ما ته دو نمبر کاری دو نمبر ماما جی ماشين څنګه دو نمبر کې دی شي تاسو داسې څنګه ویلې شي چې ماشين دو نمبر وو داسې زکه وایم چې زما پوسټه ماته ده او هغه وې ستاسو پخته نه ده ماته بالکل ماما جی دا خبره خو تاسو بالکل صحیح وکړه او زه خو بالکل ټیک وایم خو تم ټیک وای خو ستاسو ټیک وای زما په ټیک وای نو سګيږي په دې خبره منه ورشه زما غا نه لکه بچي پوي کې چ هغه زمانہ زیات په ماشینه بلوسا کی تکلیف ما ته دی ورشه نو ما بچی ته اټلا ورکا نه نه ماما جی تاسو په خپل ځمن نه کی نه زوبې پوهه کوم ته به پوهه کی په بېمان وای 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 تاله په 50 روپے هم درکما زما په خپل ما ته دا दाजी ये दाजी ओए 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 बच्चे दसे ना सा बच्चा गवे झड़ बराना उपास ता तो पता दे समाज रखो कमजोर है दे आवा मत पता दे ता बस रड़ेर कमजोर ही है हम दारा तो ही तो सुदा सकावल सब कॉल बच्चा तो तलक वक्के दा जड़ागा ने ऊपर याद ने मैं औरे दो جڑاگان اور فریادوں اور ادن سم مطلب داجی بچے ہے پوے بچے لگو تا کھو کیدا ڈیرا وازن نہ روان دی دا گاونٹی ملکنا او خ خ ای سی ز وس پوے شم چتا سو سویل غواڑی او کنا بچے خرچ پ وقت مند پوے شے رات اخکاری دی صافت پ سر ما دے راغلے دے اے زما پ خیال بچے چ سو راغلے دے او کر مہرما زکہ خود دور چگے او شور کھیجی کنا داجی راغلے دی وی کنا تس تس پدی باندې متراز دے اسی داجی خبر وکم خپکی گئی بنا زما په خیال تاسو چې دا حکمت سټڈی کول لګا نه تاسو خپل وخت برباد کړل سم مطلب بچیا چې ما وخت ضایع کړ دې دا څه وتا زما مطلب دا دې تاسو ته حکمت سټڈی نه کول پکار تاسو ته جاسوسی سټڈی کول پکار ټن ټن جاسوسی ډیر خبر چې ته زما په مقصد باندې ډیر خپویږي خدا را تواچ دا والے اغه زک داجی ولې تاسو ته ډیر شوق دي جیمز بوند 007 جوړې دو دا حکمت خو تاسو سه فزول کې وکو بس تبيزه ته د خپل پلان سره خبرې کوي خبرې په تمیز کې کوا د اخلاقیاتو نه مخ ورسېګا داجی زما سلسل اخلاقی خبرې وکم لیکن تاسو خو دا غیر اخلاقی حرکتونه کوي کنو استاد سوې د پردی आवाज نه اورېدل د سخه خبره ده
امین د چا غوږ ساری کول ها اوس ډیر زیاته هم در ته جوړېګا دا ډاکټر ګینډا زنه پوېګم چې تاسو بکه ما خبره خوشاله گی چې سم خبر وکم اغم په تاسو باندې زهر لګي کو بل خبر وکم اغم په تاسو باندې زهر لګي نه پوېګم تاسو سر کم ټیم کې کوم خبره وکم ها جا جا خپل کار کوا ما ته پته ده چې په کم ټیم کې کوم خبره به تاسو بیا وایم باقی جاسوسی گور شہزاد کے تب پخپل فیصلہ کا چپ ایکس رے رپورٹ کے پختہ ندمات شوے نو پددیش جبز سنگھ یقین کم چے پختہ مات دے از اے ڈاکٹر یم ڈاکٹر ڈاکٹر او تے او ڈاکٹر او ڈاکٹر تو ما تے بالکل دو نمبر ڈاکٹر کرے پتہکاری کی تو دا خار لوے گن کپی ہے ماما جی دا تاسو سگٹی وڈی وائے دا خلے تا لگ وار ور کی گن کپ نے نو سے ولی ز سے خبر نہ کوما تا دم را ظالم سڑے چ ز ما پ خلے اعتبار نہ کہ او دا مشین پ کاغذ اعتبار کہ نو چ تا تا دو نمبر نو وائے ما نو سر پ وائے ما تاسو هیڅ خبره نشته تاسو د پویدو کوشش ولې نه کوي ماما جی ډاکټر خادم چې دی ډیر پوها او قابل ډاکټر دی اغه ډیر ښه علاج هم کوي خاور ولې نه دی دا څه ډاکټر دی ته هم څه خبرې کوي دا ما د ډاکټر نه ښکاری بالکل د زناورو ډاکټر دی چې دا د زناورو ماما جی تاسو زمر شته دارې او بیا زما بیزتی کوي دا خبره نه ده بیزتی بیزتی خو په دې اړه کېږي چې کله زه ستا پخته ما په کما بیا به درنه تاسو کوم چې څنګه چل دی ډاکټر صاحب اور بیا به درته پته ولګي چې د سیره څو پخېږي څه ماما جی تاسو به زما پخته ما ته وي ها څو ما او څه پخه اسی ماما جی یو خبر دنه تاسو کما بدو نه غنی چې ته خار ته علاج د پر راغله یا د خلکو پختیانې ماتول د پر راغله علاج علاج د پر خزر راغله ما خو چې علاج مې چې انسانو کې انسان څه انسانو کې نو دا ډاکټر صاحب تاسو ته صح کاری دا انسان دې دا خو ما ته بالکل ګینجا کوي ګینجا ماما جی سزیات نشو مسالہ لگے کم کہیں بلا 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 عشق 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 حکیم غلام شاہ صاحب تاسو ته پتہ شته ماما جی دا ڈاکٹر صاحب نا علاج کول نو صفا انکار زادی میں دا تیرا تیرا ما دے مخی نہ کو یعنی کہ ڈاکٹر گینڈا نے بالکل انکار کو ہاں بالکل گینڈا نا ما گے نا بالکل انکار کرے دے شہزاد گئے تو تو ہوا کنا کہ ما دا گینڈا نا علاج کول بالکل انکار کرے دے بالکل انکار میں ہم زگا کرے دے چاہ ما بھروسہ نشتے پا مشین بھروسہ رہا ماما جی ساتھ پہ خبر ہے کہ وہ نشتہ اغم تک کشان دے سڑے دے پا انسانوں نے یقین نہ کہ پا مشینوں نے یقین کیا اس طرح سے مات ہوا ہے چے تکلیف مشین تے دے او کتا تھا مطلب بھی دارے چے تاسو مات ہوا ہے چے جس تاسو علاج تشخیش کما ماما جی ستاسو تا یو خبر ہو کما حکیم غلام شاہ صاحب چې دی هغه د خار ډیر مشهور حکیم دی تاسو ته پته شته غوی کې نه ته په ډاکټر ګینډا په باره کې ما ته ډیر خلک ویل چې ډیر ښه ډاکټر دی خو هغه بالکل نیمو خاطو استاد د تعریف نه کوي زه دا به هم وګورم ماما جی د ډاکټر صاحب تاسو ته چا ویلیو یا نو ویلی دا غي خبره زه تاسو ته نکوم زه خو تاسو ته د حکیم صاحب خبره کوم کنه او د حکیم صاحب په حق لبانه تاسو بالکل مطمئن اوسئ حوصله ساتئ سر حوصله وساتم هغه هم بغیر تختو نه ماما جی حوصله خو تاسو له کول دي کو پخته ای او کنه مطلب مې درته پدې سفر پر پروزی او فکر ما کوه پخته خو بدل زه سم کوم سر ته به زما پخته صحیح کې
او که صحیح نه نکړې نو بیا بیا به څه جرمانه وکړې؟ جرمانه جرمانه څنګه؟ تاسو ویل څه غواړې؟ پوه مو شې بچی، ته خو زما لاس اوس رالې، خو یوه خبره زما بله هم واوره، ته زما د پښتو علاج کوې یا نه کوې؟ خو که ماله غوسه راله نو زه به ستا پښتې ضرور ماتې کړم. جی ہاں جی غلی شاہ تو آئے شہزاد گئے تو اس میں کم سے تر آواز سما معافی کا دیر خا حکیم دے داخل ماتا نیر بچا نیر کاری زمائم کہ دا علاج تو زما ہو کے ماما جی جی یو بی زمان دا رشتے داران ندی دیر عجیبا کارو نہ کئی تکلی نہیں اگر نمونہ گندہ کی ماما جی ندے رالے گلے دے زمان کرا علاج دا پارا لکه من نو خار کیږي ډاکټران نه ته نه ماما جی خبره کې ابوډا ایف ایم ماما جی هغه ډېرې زیاتې خبرې چې کوي نان سټاپ لګي آئی آو کنه یار بالکل عقد ماما جی خبره کوم قسم دې کا زره تمیز پکې می هلو هلو ادنان له خیال ساته ها دا څه ګډې وډې وې څه مطلب څه ګډې وډې می وې ته چې چا ته بوډا وې کنه هغه زمون سرمایه ده او دا ډېر زیات رښتیا او خره خلک دغه خو صداقت دې زمون د کلتور گیری نور خوٹرول ستا دا داجی گنتا کی دی پا خلای یو سا اور پا زرڑا بل سا روبی دا ضروری دا چی پا ہر خبر ہے کہ تو زمان داجی پا منس کی راولے can't you have any another person for giving examples like this خا او کسی تا دا ہوا ہم چی تا زمان داجی پا منس کی راولے نبیا زمان نما چی ماس تا داجی بلکل راوست دلے پا منس کی خو آغا مازی با وس مو پا حال کی ہوسو وس خکم از کم تو لگ خیال ہوکا نو ٹک دا کنا چی ہمیشہ تا زما داجی مزل راوست ہے در ما حساب برابر کو ٹک دا روبی آئندہ را پارا خیال ساتا چی دا سیس خبرم ونشی گوانے زما اس تا با دیر زیاد خفان راشی اوکی بابا اوکی نمکو ما آئندہ پارا دا سیس خبرا لیکن پرامیس می تم خیال ساتے اوکی ہاں دارا تا ہوا ہے چی داجی یا ستارا جی چرتا ماما پدی کو خود پختو اڑ پتہ نہ لگی ماما مطلب میں دار چ اردو مال راضی نہ خپکے گا ماما اگا چجو خو پکے اڑ سب پتہ نہ لگی او ہا تو خود ڈاکٹر نام زیاد نہ لے کے سم یو گورا اے بس اے داسی راشا دی زینا دا در شروع کی داغ زیره نیم زیر داغ ده خواه گوره کنه ماما جی نن ده زو لگوا چه ده خپل حکمت پا زور بانده می دلا زهو پایدا کو او خدای کنه خیری کنه او سب که واقع رانه لا نو انشاءالله چه ده زهن پر آنه اونه خود مطلب بداره چه زه با خوزا انشاءالله دیس علاج بدل کو ما خوره بطا ای زمان علاجو که تو ہر سم مانا تو پوس کا تب و زمان سے علاج ہو کے سب مطلب ماما جی دا تو سوال والا ہے بلکل نیل بچا نیل حکیم یہ حکیم خوچے دے گا نا دا سے نبس ان آیا یا دا سے نبس ان سے نو اگر تا معلوم شی چی دا سڑے کمزے کی بیمار دے تو خو ما تا بلکل اسے دے خبر ماما جی میں لقمانی حکیم صاحب تو زمانی حکیم نہیں ماں آو میں بزو خود 2014 حکیم ہوں کہتا ہے 2014 حکیم یہ ہو لعنت تو اسلا پودے حکیم ہے مالے تو زمان ملی ٹریا نکا پتہ ملی زخبل علاج نکو ماں زہ آن جی ہاں جی عدنان ماوری دلی ہی تا سکر آگا سر دے واپس را گئے جی ہاں بلکل واپس را گئے او ما تا خود دا سے خکاری چی دا ٹولا ستا سو چالا کی دا کیوز می منگتا اس ضرورت میں شدہ سے کس میں چالا کی کولو اور بیا آگا بخبلا منع کری و زمان دا جی دا علاج کولو نا خواہ نا زمان دا جی خواہ گھڑو ہم بے ریجیکٹ کرے ہو نو وس ولی واپس رات لگواڑی دا خو باغ ته پته یدنا ز په دې حق لسا ویل شم ما ته خدا سي خکاری چې نن نه مزما خوونه بیا حرام شي زړه خو می غواړي چې بالغ ټول به مخ مونږ کې رم او زور کم پی
چې قصه خلاص شي دا یقین کو دومره شور کوي دومره شور کوي چې تپوس ما کاوه اسید نن یو خبر ده کوم ها وکا کو خبر کیږي نه زما په خیال د بالغ اخو دو ضرورت بس نه لې پاتې څه مطلب تو ویل څه غواړې ادنان ته خپل سوچ وکا چې ستا د داجی نه څوک علاج کوي نو هغه بیا ژوندې پاتې شي څه چانسز وې داغا روبي تا بیا فضولی خبرې شروع کړې دې دې مزاق شروع کړو زماره داجی په اړه کې ته نه خلا رہے گے بس بس ادنان فضول خبرې کول ضرورت نشته او تو خدای سلیګې لګې چې تا چرته زما داجی باندې کې سم خبر نه دی کړی سټوپډ ها واه هرات خبره تا بری ردیم په خپل وای او سټوپټو ماته وای چن مکای الکا ډانټرا استاد ملګری نه دی د حکیم سره دا ماته سفراډی ښکاری دا خو ډیر فراډی دی ماما جی ماما جی تاسو ته اوس پته ولګیدل ما خود اولینه روز سره دا جڑا جڑا دل چې دا فراډی دی فراډی خصوص زما خبر یاډو منی نه چې حکیم غلام شاه فراډی دی او کسو کې منی او کنه منی زخه منم چې هغه فراډی دی فراډی وا ماما جی وا بیا خو تاسو ډیر با کمال وی او ډیر رښتونی وی ماما جی زما زړه غواړي چې زه تاسو ډیر خدمت وکم ول چې تاسو مشر هلکه ډاکټره دا فزونه خبره مکه دا مشر مشر چا پوهه زه خو لا ماشوم یم وګوره زما خو یا غوخونه مې دی راوتی جی ها جی تاسو زمانہ وڑو کی جی بالکل بالکل تاسو بالکل ٹھیک وئی دا چور دروازہ لگ بند کی الکا ڈاکٹر ایوی خبر ایرا نا تاپوس کوما چتا ترا خلق ڈاکٹر خادم نا بلکہ ڈاکٹر گینڈا وئی دا دے راست دے ماما جی دا ماتا زک وئی چی خلق مانا سوزی سوزی خودر نا خلق زه خودم نه سوزم کنه بیا ته ما ته ولی وای نه نه ماما جی تاسو ولی سوزه تاسو سوزه ول د پارم خو پورا کارخانه په کار ده دا خبره خود ډیر خل وکړه چې زه ډیر عظیم انسان یم بیا زما زړه ولی غواړي چې تا ته ډاکټر خادم نه بلکې ډاکټر ګیندا ده په وایم جی کم فلم دے تا مخ زما سپیرا انتی زتا سو تا سو ہے ماں اگر ماما جی نہ دے سہاری او کما خامی اڑم خوب تا نہ پری دی تول او رزی یو بغرو کڑے چغیو باسی ہوا ہوا دمرا خبر لو سے اگا عدنان ز منما چی ماما جی دا خوی ډیر خراب دے خو اخ خود کلی نہ مل مر اگلے دے کنا پدی کہ خود سکولی نہ شب خیر انتی او خبر او کما ماما جی ډیر انټرېستینګ انسان دی چې سہی پزړی هغه بخلی ستاسو خبرې سره ز اتفاق کوم روبي خود کلی خلک اومدسي صفاز لوالا او اختیار ویلو والا انټی ز بالکل منما تاسو بالکل صحیح وایي خو سو کما هغه خو اډوره چا خبره منلو ته تیار نه دی څه مطلب څنګه چا خبره منلو ته تیار نه دی انټی عدنان د وینا مطلب دا دی چې ماما جی له پکاره زما داجی صحیح ومني او دام صحیح دا دم کې دې شي خو پکار دادا انټي چې هغه زما داجی ته رائټ وای نه عدنان دا څه خو نشي کېده ماما جی دې خبرې ته غاړه نشي کېده او بیا ستاسو دوه داجی سي دې یو بل خلاف چلی وي انټي ستاسو دوی نه مطلب دا چې پدی وجه باندې هغه په دوه دوه باندې اعتبار نشي کولای او بالکل ماما جی د زړې زمانه سره دې او هغه په وخت کې رښتیا او د حق خبره وکې دا او داسې خلک بدنیتی اس قلم نه تسلیمی عدنان تا ته پتشتا انټی تاسو خبره بالکل ټیک ده خو زما داجی خو چرتم بدنیتی نه کړی ها نو ستاسو داجی کوم بدنیتی نه کړی سدا وینا مطلب داجی ده بدنیت زما داجی ده اني ویس ما خو داسې سم نه دی ویلی خو خلک وای کنه چې او خيار د پارا اشاره م کافی ها کستا دا وینا مطلب دانه راضی نستا دا وینا مطلب څه ده Can you explain me? Oh ho! تاسو بیا خپل د فضل بحث راوغستو تاسو لک چپ کې نه کنا دا وخت د دې خبرو نه دی ما پرې دې ځل لک سوچ پیو کم
ماما جی بابی کوم قبرستان نه موږ دارا پسی راوستو نه نه ماما جی گزارو کئی ولی چستاسو خو زما پدا جی او پا فرارڈی حکیم سے ماندی یقین نو زکا ما دادا خار ډیر پوها او مشهور جراح راوستو دار ڈوکی هم پیوندی او برابرای وا بچای وا تا خو زما زړه خوشاله کړو زړه مې غواړي چې تا خپل کما نه تا نه بده خولو بوی راځي او بله خبره مې دا کوله چې هغه ډاکټر او حکیم بالکل نکما دی نکما ماما جی کم از کم داسې خو مه وایي زما داجی ته زما داجی خو ډیر ښه او پوه انسان دی هغه فراډي حکیم خو دکې نه دی چې رانجه میدا کوي نه نه بچی تا نه خو زه ډیر خوشحاله یم ته خو ډیر کار سړی ماما جی نو بیا تاسو لږ کته را کوشئ چې زم برابر کما لگا را گزارا برا سرا کے گزارا ہوگا ماما جی اس پہ ان شاء اللہ دا صحیح سی بالکل بہ ٹھیک ٹھاک سی بس بس ٹکے اکڑو ٹکے اکڑو کار میں اوشو سنگا شو ٹک ٹاک شوی کنے نا بس بس جراسیب ٹکے اکڑو پختے میں خپس زی پر آلا اوز خوشا لائے ما تا خو دیر خد کار اکڑو ماما جی دخو دیت آلا لاک لا شکر دے اس تاس پختور کی پخپل زیش پہ اوڑیو برابر شو او سایو مازاد شو شکر دے ماما جی چې هغه اډوک والا جرا رالو او تاسو علاج یو کو نو ګوره تاسو بالکل جگ جوړ شوی او ټوله مسله حل شو واش زر گے هغه اډوک جوړول ول نو بلکې قدرت طرف نه یو فرشتہ وا فرشتہ او وګوره زه څنګه ټیک ټاک یم دا وګوره بالکل درد مد مې نشته باقی پاتې شو دا حکیم او دا ډاکټر سے دا بالکل نکم دی دینه ایستم ونه شو ماما جی تاسو زماره داجی توهین کوي او اغم زماره مخامخ دا ډیره غلطه خبره ده بیزتی بیزتی مکه و بچه دا بیزتی په مطلب هم پیږي کنه ماما جی کو مطلب یې هر صحیح لیکن غلطه خبره ده تاسو زماره داجی می عزت منه کو اوفو تاسو دونه جذباتی کی کی سلا پلیز ریلیکس شی کول ڈاؤن یار پلیز دا دواړه زکه جذباتی کی چې زه بالکل جگ جوړ شمه خدا دے پراران ہو جینا نا بلکہ آگا جرا ہو جینا ماما جی منو چھ ددائی دوانو علاج نا تاسو خنش وی خود ددائی پا برکتا او ددائی پا وینا بانی آگا ڈک والا ڈاکٹر دل تر آگلے او ستاسو علاجیو کو نگو رہی تاسو خش وی کنا آو جی سبرو کا چھ زرا در زرپ سر گوی ہو گورا وی جانا چشمی ما تا خیاری چھ دا چک چھو کنا دا زمالا پوستے نا دا چشمو کرو جی آو جی عشق ستانا زار میش ټول خوبونا د جون هما وړ رنگونا جیت می تر سنگا هر رنگ لگی بدرنگا خوش گویا اے خوش رنگا دفکولا پنگا تا پنم لکلی مد جنٹولی نغمے ترارارا عشق ویشق عشق ویشق عشق ویشق ترارارا عشق ویشق عشق ویشق عشق ویشق ترارارا